د پلخمری بلاکو څخه تر جویناو کلی پورې د 8 کیلومتره په اوږدوالي د یاد کلی وسیدونکو په مالی ملاتړ او د پلخمری خروالی په همکارۍ د هوارکاری او جغلاچونې کار پیل شو. د پلخمری ولسوالۍ اړوند جویناو کلی په تیرو شلو کلونو کې د جګړې لومړۍ کرښه وه او اوسیدونکي له هر ډول اسانتیاو څخه بې برخې وو. د پلخمری ولسوالۍ د جویناو کلی سړک چې په تیرو شلو کلونو کې ورته هیڅ ډول پاملرنه نه وه شوې، تازه یې مسؤلینو د 8 کیلومتره په اوږدوالي د یاد کلی اوسیدونکو په مالي ملاتړ او د پلخمری ښاروالۍ په همکارۍ د جغل اچونې چارې د مسؤلینو په شتون کې پیل شوې. دا سړک په مجموع کې 8 کیلومتره سړک دی، دا خامه سړک چې و کار په شروع باندې دی. دلته دا دی ولس ځوانانو اقدام کړی و، ډیر نیک اقدام یې ده. نو ولس خو الحمدلله دغه ځوانان چې اوس دلته درته ولاړ دي، دا ټول له سر و ماله تیر دي. د ولس د آبادۍ او د سوکالۍ په خاطر مونږ د امنیت په خاطر باندې خامخا خپلو مربوطه ادارو ته هدایت کړي دي چې له دغه مطلب لکه فایده ما د شروالۍ ده یا نور عام المنفه کارونه چې ولس کوي یا ځوانانې کوي، موږ د دوی ټولو شاته ولاړ یو. په ورته وخت کې د پلخمری ښار د جویناو کلي یو شمېر اوسیدونکي د ښاروالۍ د دغه اقدام هرکلی کوي او د دغه پروګرام د لا ښه تطبیق په برخه کې خپلې همکارۍ څرګندوي. دې منل کې تقریبا 1500 کوره پراته دي او موټرې ټول تیکه تیکه سو. دا دوه کاله کېږي سړکونه هم ګډ وډو. اوس موږ دا دوه درې ورځې شروع کړې ده، ډېر خوشحاله یو. د پلخمری ولسوالۍ اړوند د جویناو سیمه په تیر حکومت کې د جنگ له لومړۍ کرښه څخه شمېرل کېدله. تازه یې د اسلامي امارات لخوا د 8 کیلومتره سړک د بیا رغونې او ترمیم کارونه پیل شوي دي.